बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 250 क्लास ته او په دې کلاس کې موږ تاسو ان شاء الله تعالی یو نوې ټاپک سٹارټ کوو هغه ته وایي پولیمورفیزم کلیر ده ضروری ټاپک ده لاندې تاسو ته لیکل دي چې کمپایل ټایم ان رن ټایم اوکې موږ سره اکچولی دوه قسمه پولیمورفیزم دی یو ته وایي کمپایل ټایم بل ته وایي رن ټایم پولیمورفیزم راځو نیکسٹ سلایډ ته چې ډیټیلز کې موږ سره شی پراته دي ها مخکې دې نه چې لاړ شو پریکټیکل کار وکړو لږ انفارمیشن تاسو درکومه ریګارډینګ ټو پولیمورفیزم چې یاره پولیمورفیزم څه ده کلیر ده پولیمورفیزم یعنی چی کلیر ده نو پولی مینس many and morphism means forms actually د پولیمورفیزم چې د دوه لغتونو نه جوړ شوی ده چې پولی نه مطلب معنی یعنی سو کلیر ده یو نه زیات او morphism means form means یعنی شکل کلیر ده in total it means many form چې دا ته ویلی شي چې ورته چندین شکل چې موږ تاسو ورته وایو کلیر ده څو ګونی شکل هم چې دا ورته ویلی شي اوکې اکچولی دا ما سره چې ده دا ما سره تعریف ده کلیر تر دې ځای پورې تعریف ده انګلیش تعریف چې وایي the ability to appear in many form یو توان چې په دغې په واسطه باندې ته کولی شي یو آبجیکټ صحیح ده که نه په څو شکلونو باندې پریزنټ کړي کلیر ده In object-oriented programming, polymorphism refers to the programming language ability to process objects differently depending on their data type or classes. Okay, په هر صورت or one thing in many form is called polymorphism simply. Clear ده؟ یعنی simply ته دا ویلی شي چې یاره که کس درنه پوښتنه وکړي چې یاره what is polymorphism ته ورته وایي چې one thing representing in many form. clear one thing representing in many form یا دا مکمل تعریف ته دا مقاله شي تاسو دا کوي یا فار ایگزامپل تاسو دا ورته ویلی شئ چې یاره یو فنکشن د یو فنکشن ښودل په څو شکلو باندې کلیر ده هغې ته پولیمورفیزم وایي خیر دا ورډس چې دي لږ نوي دي درته نور چې کله موږ په دې باندې پریکټیکل کار کوو دا به تاسو ته مکمل اسانه شي بیا اسانه ده په دې باندې بیا تاسو پوهېږئ چې کله موږ په دې باندې کار وکړو عملي صحیح ده There are two types of polymorphism په جاوا کې موږ سره دوه قسمه polymorphism دي یو ته وایي compile time چې دې ته static binding یا early binding هم چنان ورته وایي کلیر ده د درې نومونه لري compile time polymorphism static binding and early binding اوکې چې کله ته د compile time polymorphism باندې کار کوي نو دې بیسټ اگزامپل دې دپاره څه دی overloading کلیر ده په overloading طریقه فار ایگزامپل یو overloading سره چې دی یو کانسپټ دی صحیح ده چې دې کنسپټ په واسطه باندې موږ کولی شو چې کمپایل ټایم پولیمورفیزم جوړ کړو کلیر ده رن ټایم پولیمورفیزم یا ډاینامیک بایندینګ یا لیټ بایندینګ هم چې ورته وایي او دا موږ تاسو کولی شو د اوور رایډینګ په کانسپټ په واسطه باندې لاسته راوړو اوس اوور رایډینګ اوورلوډینګ څه ده راځو نیکسټ سلایډ ته دا وایي چې کمپایل ټایم اور سټاټیک ټایم پولیمورفیزم ما سره څه شی دي کلیر ده تاسو وګورئ کمپایل ټایم یا سټاټیک بایندینګ دلته تاسو وګورئ compile time or static binding polymorphism ما سره چیرې as we know it can be achieved by overloading concept so we have three types of overloading concept here in Java درې قسمه overloading concept لرو method overloading یعنی function overloading constructor overloading او operator overloading ګور دا ډېر ښه concept دا ډېر ښکلی په دې باندې دا فیسبوک کې که تاسو خیال شوی دا فیسبوک کې تاسو ته وایي چې enter your څه شی ایمیل ایډرس اور فون نمبر نو چې کله ته فار ایگزامپل هغې ته ورکوې ګوره تاسو کوم ځلې سوچ کړی به دې باندې تاسو پروګرامونه ډېر لیکلي مثلا انټر یو نیم نه بغیر که تا چېرته مثلا 1 2 3 ورکړه یا ټلیفون نمبر دې ورکړه نو بیا کار نه کوي پروګرام خو فیسبوک کې چې کله تاسو انټري کوئ هلته ته وایي چې یاره انټر یور ایمیل ایډرس اور انټر یور موبایل فون نمبر کلیر ده بیا یې خو نه د پاسورډ غواړي نو اصل کې هغه فنکشن اوورلوډینګ یا میتھډ اوورلوډینګ کنسپټ دی زه تاسو ته به پریکټیکل اگزامپل کار کوم که تاسو ورته فون نمبر هم ورکوئ یا که تاسو ورته څه ورکوئ یا که تاسو ورته ایمیل ایډرس ورکوئ نو ډزنټ ماتر مشکل نشته دغه پروسس کوي درته لګیا ده کلیر دی نو هغه اصل کې میتھډ اوورلوډینګ کنسپټ دی په هغې باندې به زه ته یو اگزامپل کار کوم صحیح دی constructor overloading دی او operator overloading دی کلیر نو زه راځم نیکسټ ځمه method overloading if there is more than one method in a class by same name ګوره زه به په پښتو کې ورته وایم سمپل method overloading چې ته وایي که چېرته موږ سره په یو کلاس کې د یو نه زیات فنکشنې په سیم نوم باندې وي په یو نوم باندې یو نه زیات فنکشنې وي او شرط چې د یا خو به دې
फंक्शनो passing argument भैया तब्दील भी मसलन यो शे भाई फॉर एग्जांपल दुआ दुआ passing argument भाई या passing argument कम ज़्यादा सही है أو या बचेंजी फॉर एग्जांपल दिया int दिबल बच्चे दिबल बा character दिबल बा string गोरे तज़ल तचे if there is more than one method in a class by same name with the different number of argument or same number of argument with different data type it is called method overloading no problem कचे तो नहीं पोइशी में هغه باندې کار کوو د دې عملی اگزامپل باندې کار کوم دا تاسو ته کلیر شي صحیح ده هغه نه پس ما سره چې نه لیټس سی د پریکټیکل اگزامپل اف میثډ اوورلوډینګ نو زه زم چې کوم میثډ اوورلوډینګ باندې کار کوم کلیر ده دا ګور د دې یو سمپل پروګرام دی ګوره پبلک کلاس ټیسټ د کلاس نوم ما سره چې ټیسټ ده ګوره void m1 method 1 د میثډ نوم چې ده m1 ده void د ریټرن ټایپ ده او دا ما سره such as default access modifier ده clear ده دلته څه ګور int x یو پارامټر په عمدغه ټیسټ کلاس کې ما سره یو بل میثډ ده د m1 په نوم clear ده نو دلته ګور int x او int y یعنی دې کې دوه دانې څه دي دې کې دوه پارامټرز دي نو پرابلم کچې ته سیم پارامټر بیا پرابلم ده clear ده سیم پارامټر نه مني سیم نیم نو پرابلم اما باید چې پارامټر چینج یا داسې موږ کولی چې دا د دوه پارامټر دي دا د دوه پارامټر دي خو دلته دی کې فار ایگزامپل string او character یا string int دي نو دا یو چینج پکار دی یا د نمبر اف character دی چینجي نمبر اف د پاسینګ ارګومنټ د کم زیات دي او که چېرته نمبر اف پاسینګ ارګومنټ د کم زیات نه مساوي دي نو بیا at least data types د باید آی کې چینجي فار ایگزامپل int x int y او دلته به ډبل x ډبل y نو پرابلم صحیح ده نو ګوره پبلک سټینډرډ واید مین دلته کې ټیسټ دی یو آبجیکټ جوړ کړی دی دلته کې 20 پاس کړی نو دا چیک کړئ پاسینګ 1 آرګومنټ کال شوی دی که چېرته 2 آرګومنټ ور پاس کړي نو پاسینګ 2 آرګومنټ کلیر دی هیڅ مسله نشته دا ته کار کومه سمه ده دې خوا ته بیا چیک کړي دي یو پریکټیکل اگزامپل اخیستی دی ټیکس دی ګورې دوه ټیکس دي int یو پے ټیکس ټي صحیح دی که نه سیلري او ټیکس دی مطلب درې هغه دي پکې میتھډز دي ګوره ټیکس او ټیکس ټول ما سره پبلک دي او دې کې فار ایگزامپل ما سره چې دوه دانې آرګومنټ دي کې درې آرګومنټ دي پیلنی کې ما سره یو آرګومنټ دی دلته کې ګوره پاسینګ ته ګوره په دې شکل باندې ته پاس شوي دي نو پرابلم راځي په دې باندې زه تاسو ته ټول پریکټیکل کار کوم صحیح دی دا ګوره فیسبوک لوګن بای میثډ اوورلوډینګ کانسپټ دا د فیسبوک اگزامپل دی دا ته زه کار کوم صحیح دی ها بیا هغې نه پس کنسټرکټر اوورلوډینګ دی کنسټرکټر اوورلوډینګ باندې به کله کار کوو چې کله کنسټرکټر ته ورسېږو کلیر ده اول میثډ اوورلوډینګ فنش کوو هغې نه پس به کنسټرکټر باندې کار کوو نو د ویډیو سایز زیاتېږي ځکه زه غواړم چې دا ویډیوز شارټ وي تر څو زما سټوډنټس بور نه شي نو زه راځم ویډیو سټاپ کوم نیکسټ ویډیو کې به تاسو ته میثډ اوورلوډینګ کانسپټ کار کوم